هغه چغو باندې سر و چې اختر و هغه چغو باندې سر و چې اختر و یو بې وسه و نهر و چې اختر و هغه چغو باندې سر و چې اختر و یو بې وسه و نهر و چې اختر و خوشحالي نه و چاپېره رانه تاو خوشحالي نه و چاپېره رانه تاو د غمونو لوی لښکر و چې اختر و زوړ کمیس یو هر ځای کې پیوند شوی زوړ کمیس یو هر ځای کې پیوند شوی زوی د مور سره په شر و چې اختر و د خبرو پلسپې وې په دې ځای کې د خبرو پلسپې وې په دې ځای کې په کوزه کې سمندر و چې اختر و ښکلولې مې د یار د قدم خاورې ښکلولې مې د یار د قدم خاورې په ما کړی منتر و چې اختر و نو کابل به څنګه خوشحاله و ارمانه نو کابل به څنګه خوشحاله و ارمانه سور په وینو پېښور و چې اختر و دغه پخوانی غزل او ټولو ملګرو ته په ډېره مینه ډالۍ.